السلام علیکم. په دې سکرین باندې تاسو دا ویډیو ښکاري. دا قسم سینیمیټک ویډیو ایډیټینګ به تاسو څنګه کوئ د آیفون 14 په شانتي بالکل په خپل انډرایډ کې یا د آیفون 13 چې کوم د ماډل آیفون دی په هغې کې د ډېر اسان طریقه ده او ډېر ایزي ده. که چینل هم نه سبسکرایب کړی چینل سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ او بیل آیکن دا فعال کړئ. نو راځئ ویډیو طرف ته. تاسو دې شی وکړئ چې یو ایپ ډاونلوډ کړئ. د هغې نوم دی فریټ ایپ. تاسو ته ښکاري په دې سکرین باندې. دا به تاسو ته په اپ سټور او پلی سټور دواړو کې میلاو شي. دا به چې ډاونلوډ هم کړو دا به اوپن کړئ. دلته زموږ سره اوپن شو. تاسو به په دې پلس والا سټارټ آیکن باندې به تاسو کلیک کړئ. چې کله په دې کلیک کړو تاسو دلته کومې ویډیو ایډیټ کول غواړئ هغه ویډیو به تاسو راوالی دي ځګینه. دلته اوس زه دا ویډیو ایډیټ کول غواړم. تاسو کتی شي بالکل ساده ویډیو ده. نو تاسو کتی شئ بالکل ساده ویډیو په دې کې به زه ستاسو په مخ کې سینیمیټک موډ اډ کوم. نو ویډیو اسکیپ کوئ مه. تاسو به دې شی وکړئ دې خوا لاندې به راشئ د بلر ته. چې بلر ته کله رالی نو دلته به دې اټو ته به راشئ. اټو ته رالی دې بلر ټایپ ته به راشئ. په دې کې به دې راوند ته راشئ. چې کله دې راوند ته رالی نو په دې راوند باندې به کلیک واخلئ. چې کلیک هم واخیستو دا قسم ایډجسټمنټ به تاسو ته راشي. نو د اولنی چې کوم دی دا به تاسو 15 کوئ. چې کله هم دا 15 کو بیا به دا دویم دا به هم بالکل ګلوب هم بالکل زیرو کوي او دا کم ایج چې دی دا به هم بالکل زیرو کوي. نو دلته پسې تاسو ټیک وهئ. نو تاسو اوس کتی شئ دلته زموږ ویډیو سینیمیټک موډ ته وخته. نو اوس به تاسو دې پسې دا ټیک وهئ. چې ټیک هم پسې ووهو دا به تاسو په 1080p کې او په 60 فریم ریټ کې سیو کوئ. ریزلټ تاسو کتی شئ.